کرکلیډ درنو څارونکو، آی پی ایل د نړۍ یو معتبر لیګ دی. ډیر وخت چې د آی پی ایل مودې ډیر لږ پاتې وي تر څو بولی وشي او بیا لوبې وکیږي، نو له هغې وړاندې د آی پی ایل په اړه نوي تازه خبرونه راځي، ځینې قانونونو کې تغیرات راځي، د ځینو لوبغاړو په اړه خبرې کیږي، کله لوبډلې اضافه کیږي. دا چې تازه څه دي، څه راغلي آی پی ایل کې، او په دې باندې مباحث کوو. باس کرا سره افتخار احمد سمسور د کرکټ چارو سارون کې او شنون کې موږ درته د آی پی ایل د نوي قوانینو په اړه خبرې کوو. سمسور صاحب ستړي مشي خبرونه ته. مننه نصرت صاحب، سلامونه تاسو ټولو ته. سمسور صاحب ویل کېږي چې سمسور صاحب ویل کېږي چې د هند په کورنیو غټ تجارتي لیگ آی پی ایل کې بیا کوم نوی قانون راوتی دی او کوم نوی تغیرات پکې راغلي، څه دي کمینوالو سره شریک کړي معلومات دي. نصرت صاحب ته سلام، ټولو لیدونکو ته سلام. تر دې مهاله پورې په آی پی ایل کې دغه قانون په دې تړاو پوره بشپړ وضاحت نشته چې په آی پی ایل کې به پلی کیږي که نه. ولې د هند کرکټ بورډ خپلو نورو 20 ورځو لیګونو کې د پلی کېدو ویلي دي، دا د امپاکټ پلیر دی چې د لوبې په جریان کې که یوه لوبډله وغواړي یو لوبغاړی به بدلوي، او یعنی کو غواړي چې دغه لوبغاړی ما ته ضرور دی چې زه باید بدل کړم، د لوبې په منځ کې به یې بدلوي. دا په نورو کورنیو 20 ورځو لوبو کې هند ویلي چې باید پلی شي نور، او خو د آی پی ایل په اړه تر اوسه پورې وضاحت نشته. ولې ډېر امکان د دې شته چې آی پی ایل کې هم وضع شي، ځکه دوی تر آی پی ایل وړاندې غواړي چې دا ټیسټ یو ځلې یو رقم وازموي په نورو لوبو کې، نو له هغې وروسته به په هغه کې په آی پی ایل کې هم وکاروي. که د امپاکټ فلیر په اړه ووایي چې څه په کوم حالات کې باید ولوبېږي او د کوم ضرورت په اساس؟ نصرت صاحب، امپاکټ پلیر چې دی، دا دوی هر لوبډله باید د ټاس پر وخت له 11 کسیز لوبډلې تر څنګ خپل 4 نور لوبغاړي هم مشخص کړي. امپاکټ پلیر به بیا په دروغ په چیریان کې له هماغو 4 څخه ټاکي، یعنی هغه د ټاس پر وخت چې 11 کسیز لوبډله ټاکلی او 4 نور ټاکلی، نو له هماغه څخه به ټاکي. دوی به حالاتو ته په کتو باندې یو لوبغاړی تغیروي، او دغه لوبغاړی به له 14 اوور څخه وړاندې تغیریږي، یعنی د لوبې 14 اوور بشپړېدو نه وړاندې باید تغییر شي، او هر لوبډله کولی شي هغه حالاتو ته په کتو یو لوبغاړی بدل کړي. هغه کولی شي چې بیا 4 اوورونه هم وکړي او بیټنګ هم خپلو لوبډلو ته وکړي. د قانون د تغیرولو په اړه خو ویل کېږي چې ایم سی سی کوم کلب چې وو هغه به زیات وخت د کرکټ لپاره قانون ټاکل نه پیږم، وزې وخت کې چې وسم هماغه کلب دغه مسؤلیت لري، ای سی سی لري څوک، خو که چېرته دغه قانون هغوی ایجاد کړي کنه دا د هند بی سی سی خپل ایجاد دی، او که چېرته وي تاثیر به څه وي په نورو نړیوالو لوبو باندې؟ نصرت صاحب، د امپاکټ پلیر هغه بڑا یو ځل تر دې وړاندې په نړیوالو لوبو کې هم کارېدلې ده، ولې په یو بل نوم باندې، او هغه اوس نشته. ولې پاس د استرالیا په بیګ باش کې دغه اوس هم د ایکس فاکتور په نوم یو یو قانون کاریږي چې هلته بیا 12 او 13 لوبغاړی مشخص کیږي، او 13 اور شاوخوا به 13 اور سره به بیا هغه ته بدلولی را بدلولی شي. نو دغه اوس په بیګ باش کې کاریږي، او تقریبا دغه نوی قانون چې په آی پی ایل او په د هند په کورنیو 20 ورځو لوبو کې به وضع کیږي، دا تقریبا هماغه ته ورته، یا د استرالیا د بیګ باش ایکس فاکتور ته ورته یو یو قانون دی. نو دغسې یو قانون دی، او دا ضرورت په تر ډیره پورې بعضې قوانین قاعده داسې واوسیږي چې هغه ضرورت نه وي، ولې هغه وي د یو نوښت لپاره کاری. او سمسور صاحب دوه پوښتنې بیا یو ځای کوم، تاسو له ځواب راکړئ. ما وویل چې که چېرته دغه قانون په هلته استرالیا کې به بریالی وي، ځکه چې هند غواړي چې دغه قانون دوی پلی کړي، څه وایي نړیوال کرکټ ته د دغه قانون تک؟
څومره زري او ترڅنګ کوې کله کله لوبه للس او رو کمیږي ډیر وخت داسې کیږي چې د باران له وجې ځینې نور مسایل بیا په دغه وخت کې هم د دغه لپاره کوم تغیرات راځي څه به وي؟ خا تر دې مهاله پورې په دې تړاو باندې د کرکټ نړیوال شورا له لوري کوم خبر نشته، او داسې قانون هم ښایي ونه وسیږي چې زر دې نړیوال شل اوریز هغه ته داخل شي. ولې په بیګ باش کې بریالی دی، هلته هم نیوکې په موجودې دي. د شین واټسن د استرالیا پخوانی لوبغاړی وایي کله چې هر څه نارمل په شل اوریزو لوبو کې روان وي اړتیا څه ده چې قوانین بدلوي. خو په هند غوره لیک کې دوه موخه، یا په د هند په کورنۍ لوبو کې دوه د دې قانون د وضع کولو موخه دا غړي تر څو هم لوب ډلې یو ډول نوښت وکړي شي، او هم مینوالو د لږ جالبه وي چې څوک راښکته کیږي څوک خای چین شي. دغه یو کیسه دا کلوبه له لس ورونو کمیږي، له امپاکټ لوبغاړي څخه به استفاده نه کیږي، او ماغه لوبغاړي چې لومړی سره اعلان شوی ماغه به کاریږي، یعنی امپاکټ لوبغاړي له 14 ور سره غه کیږي. نو دغه وجه ده ک لس ورونو کمیږي د مختلفو دلایلو په اساس لوبه بیا له امپاکټ لوبغاړي کار نه اخیستل کیږي. سمسور سپ ډیر زیاته مننه. خو خوسه درنو مینوالو، مونږ بو ګورو چې دا امپاکټ پلیر دا قانون به د آی پی ایل ته نور څومره خوند ورکړي. هند کرکټ بورډ ډیر وخت غواړي چې آی پی ایل خوند ورکړي، او دوی چې کومه کړنه کوي هغه رښتیا هم د خوند لپاره وي. وخت به ثابت کړي چې دا قانون به څومره ګټور وي. وزر نه اجازه اخلو، کرکلی دوه څاره ډیر نور برنامه درته لرو.